ملګرو بوجه دل بیا دل ترول دل تاکی مجلس لگه ده پل کلی اولا دی تولو समी ملګرو دا ټول کلیوالا دلته کې راغلي دي سفری سره پوس مجلس پروګرام یې جوړ کړی دی یدې موږ ډېر لیټ پاته ولېږي دا چې کنه را دلته مجلس ته کنه موږ وختي راغلي ډېر زبردست ها